السلام علیکم مینوال امید طرف چې تاسو به ټول روغ جوړ بوي دته د مفتي صداري صاحب د کبن خوشبوزي هغه مینوال موږ ته د ویډیو تر اخره کولو غوښته تاسو ته پر معلومات در ورسېږي دې معلومات نه مخکې تاسو ته د یاد کې نو کوم تاسو ته کوم چاري زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نیوي وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاکیو ساده ټالې نشانو چې خاله یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروړسي مفتي سرداري صاحب عزتمن ستاسو تعارف مختار جنید په توجه باندې مشهور چې د هر یو سړي وسه د زنمینا محبت ساتلو عزتمن هر یو سړي وخت د اسلام نوم رسول دي د هر یو سړي وخت عزتمن د اسلام او د ختم نبوت په اړه کې خبرې کړې دي مینوا دا شانتی عزتمن د ډېر کسان خلاف هم او مینوا دا په حق باندې چې لګي او ځکه عزتمن چې د شهید هم شلو عزتمن د قبر نه اوس ویل کېږي چې دا شانتی خوشبوزي د دې چې په قبر باندې کمې خاورې پرتې دي مینوا د قبر نه خوشبو روانه ده او ډېر کسان عزتمن ورځي او د دې قبر نه دغه خاورې وچتوي او خوشبو تی نازي الله تعالی د داسې مقام هر یو مسلمان لور کی چې څنګه مفتي سردار حاجی صاحب ته وی ورکړ دی مینوالو پدې کې څه شک نشته ډېر کسان هم دغه شانتي وی چې یعنی دا دوه خبره ده د مفتي سردار حاجی صاحب د قبر نه یعنی خوشبو نزي مینوالو پدې کې څه دروغ نشته دا خبره حقیقت ته د حول نه عزتمنو یعنی خوشبو زی ډېر کسان اوسه ویډیوګانو هم سازي کړی دی او هغه کسانو پیم عزتمنو شهادت پیش کړی دی چې کومو کسانو عزتمنو د په قبر باندې کان لګول او ښایسته ګلدار سازو موږ د عزتمنو ته نن ورځ معلومات د دې پورې د نوي معلومات د پاره د سهار زموږ د سوپر کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټلې نشان وښایئ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.